بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابه اجمعين. لمړی هر ټولو هغه مستحق زړه له تل مننه کوم چې زموږ چینل یې سبسکرایب کړی دی او تر دې دمه پورې زموږ سره دی. کوم زموږ چینل نوی سبسکرایب کړی مهرباني وکړئ سبسکرایب یې کړئ، د بیل آیکون کلیک کړئ ترڅو تاسو د نوي ویډیوګانو د پورته کولو څخه باخبره اوسئ. یوټیوب چینل کې سربیرا پر ڈی ایم وی یا د موټر چلولو د روزینیز پروګرام مونږ دې چینل ته د قرآن کریم پښتو ټکی په ټکی ژباړه، د قرآن کریم د تجوید زده کړې روزینیز پروګرام او د کمپیوټر بیلابیل پروګرامونه مونږ دې چینل ته پورته کړي دي چې ترڅو تاسو د دې پروګرامونو څخه په پښتو ژبه پورته کړئ. اړه چې خپل د خوخي ویډیو د نورو مرګرو سره شریک کړئ، نو مهرباني وکړئ په شیر بٹن باندې کلیک وکړئ. تاسو کولای شئ چې دا ویډیو خپل مرګرو سره په واتس اپ کې، فیسبوک کې، لینکډین کې او داسې نورو پروګرامونو کې شریک کړئ. دا ویډیو د لینک شریکولو لپاره په کاپی بٹن باندې کلیک کړئ، نو دا لینک به کاپی شي او به خپل مرګرو ته په سکایپ، میسنجر یا واتس اپ کې واستوي. تاسو وخت نه لرئ او غواړئ چې وروسته دا ویډیو وګورئ، نو په سیف بٹن باندې کلیک کړئ. بیا تاسو کولای شئ چې دا ویډیو تاسو وروسته تعقیب کړئ یا وګورئ. کله مو چې ویډیو خوښیږي نو د لایک بٹن کلیک کړئ. خپل نظر د دې ویډیو په اړه باندې زموږ سره شریک کړئ، نو د کمنټس په برخه کې دلته تاسو کولای شئ چې زموږ سره خپل نظر شریک کړئ. خپل سالم وړاندیزونه د دې کورس د خوالي لپاره حتما زموږ سره شریک کړئ ترڅو د کورس لا پسې ښه شي. عبدالحبیب یوسفزی هم ستاسو په چوپړ کې په متحده ایالاتو کې ترافیکي علامې پیژندل. اوس راځو دې علامو ته چې مثال د هر علامه څه معنی لري او څه مفهوم. رازو یاسل در دیر شما علامه تا یویس راوت دا علامه پا دی مانا چه موتر چلاون که دا متحده علاتو لار یا سڑکنو پا شمیرو روان ده، ساحه دا امریکا متحده علات پوری تڑلی ده. یاسل سلور دیر شما علامه دا نخه دا تفریحی نخو دا جمله سخه ده. دا تاستا دا خی چه پا حغزه که یو پارک شتون لری، تاسو که غواړی نو د تفریح لپاره تللی شئ. یعنی کله هر کله چې تاسو په لویو لارو باندې سفرونه کوئ، په آزاده لارې یا فری وای باندې تاسو سفر کوئ، د یو سټیټ څخه بل سټیټ ته سفر کوئ، نو دا علامې زیاتره لګېدلې وي، نو دې ته څه وایي؟ تفریحي علامې وایي. دا تفریحي نښه تاسو ته دا در په ګوته کوي چې د علامې په مرسته ښودل شوی ځای که د لوبو میدان شتون لري، تاسو د تفریح لپاره وتللی شئ. کیدای شي تاسو سره کوچنیان ماشومان وي او په لویه لارې یا د یو سټیټ نه بل سټیټ ته روانستئ، په هغه صورت کې کولای شئ دلته ورشئ، یو څه اندازه وخت تیر کړئ او کله چې مو ستړتیا ووتله او بیا په خپل مسیر باندې حرکت وکړئ. راځو یو سل شپږ دیرشمې علامې ده. دا تفریحي نښه تاسو ته دا در په ګوته کوي چې د تفریح لپاره د لویې لارې څخه وتلی شئ او د دوربین په مرسته ځنګلي حیوانات د یوې ټاکلې نقطې څخه د موجوده دوربین په مرسته کتلی شئ. یعنې دالته داسې یو ځای وي، یو نقطه وي چې د ځنګل د پاسه وي، تاسو کولای شئ په ځنګل کې د دوربین په مرسته باندې هغه حیوانات وګورئ. او د دې ځنګل شاوخوا زیاتره ځایونو کې کله چې مثال دغه نقطه ټاکل شوي، د دې نقطې لاندې خواته زیاتره د سیم خاردار نیول شوی وي چې تر څو حیوانات دې خوا را تیر نه شي او یا هم انسانان د دې سیم خاردار نه ځنګل ته ننوځي.
دا علامه او دا علامه عین دواړه یو شی دی، یو معنی لري، خو دلته تاسو ته لار ښیي چې مثال د دې تیر په لوري دا تفریحي نښه تاسو دا در په ګوته کوي چې د تفریح لپاره د لویې لارې څخه وتلی شئ او د دوربین په مرسته ځنګلي حیوانات د یو ټاکلي نقطې څخه د موجوده دوربین په مرسته کتلی شئ، یعنې د دغه تیر یا دغه غشي په لور. مثال تاسو دې ځای ته حرکت کولای شئ او لاسرسی پیدا کولای شئ. راځو د علامې ته سټیټ پار، دا تفریحي نښه تاسو ته دا در په ګوته کوي چې په ښودل شوي ځای کې ایالتي پارک موجود دی، تاسو کولای شئ چې ورشئ. راځو یو سل نهه دیرشمې علامې ته، دا تفریحي نښه تاسو دا در په ګوته کوي چې په ښودل شوي ځای کې د کښتۍ ریمپ یا بهر ته د کوزیدو ځای یا لاره، یعنی کله چې تاسو بهر ته کوزیږئ دغه لاره شتون لري. تاسو کولای شئ چې د ساتیرۍ لپاره ښودل شوي ځای ته ورشئ. راځو یو سل څلویښتمې علامې ته، دا تفریحي نښه تاسو ته دا در په ګوته کوي چې په ښودل شوي ځای کې د کوچني کښتۍ یا قایقه کوچنۍ کښتۍ وي جوړ شوي وي، په دې کې هغه شترنګ والا ټیرونو والا کښتۍ وي لکه ډیزل یا پټرول باندې چلیږي، په دې کې هغه واړه کښتۍ وي چې د لرګو نه جوړې شوي وي یا نورو پلاستیکي موادو دینو جوړې شوې وي، د دې کښتۍ دپاره وایي رمپ یا لار شتون لري. تاسو کولای شئ چې د ساتیرۍ لپاره نه شوي ځای ته ورشئ. راځو دا تفریحي نښه تاسو د تاریخ له لحاظه اهمیت لرونکی ځای در په ګوته کوي. تاسو د تفریح یا لیدو لپاره نوموړي ځای ته ورتللی شئ. دغه هر کله چې دغه علامه ګوري هیستوریکل مارکر، نو دا علامه ګوري یعنې دا د هغه ځایونو کې لګېدلې په دې لویو لارو، کله چې تاسو د یو سټیټ څخه بل سټیټ ته مزل کوئ یا لوی مزلونه کوئ، نو دا په دې لارو لګېدلې. تاسو کولای شئ چې دې ته ورشئ او دا ځینه وګورئ. راځو یو سل دوه څلویښتمې علامې ته، چې دا علامه څه معنا لري. کله چې تاسو دا علامه ګورئ، دا تفریحي علامه تاسو دا در په ګوته کوي چې په ښودل شوي ځای کې د ژمي تفریحي یا ساتیرۍ سیمه شتون لري. تاسو د لویې لارې څخه وتو په صورت کې د نوموړې نښې په لور دغه ځای موندلی شئ. راځو یو سل درې څلویښتمې علامې ته، دا تفریحي یا د ساتیرۍ نښه تاسو ته دا در په ګوته کوي چې په ښودل شوي موقعیت کې د موټر چلوونکو لپاره د سکي لوبې ساحه موجوده ده. تاسو کولای شئ چې له لویې لارې څخه ووځئ او نوموړي ساحې ته د ساتیرۍ لپاره ورشئ. مننه چې تر دې دمه زما سره وئ. د بریالیتوب په هیله الله تعالی مو بریالی.